د لوی او بخون کې خدای جل جلاله په سپیشل نامه پایل کوم. د خون کې او د زکونکو وجایب ټول سنا او صفات د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالون کې دی. هغه په خپل کتاب قران کریم کې داسې فرمایلی دی: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. جبالا نو پاسې گئی ساسې څخه چې کوم کسان ایمان لرونکي دي او کوم کسانو ته چې علم ورکړ شوی دی الله به هغو ته لوړې درجې په برخه کړي او تاسې چې څه کوئ الله پرې خبر دی. زه گواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه گواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، دا چې مونږ او تاسې د نوي تعلیمي کال د پایل په درشل کې یو، د الله جل جلاله څخه دا غوښتنه کوو چې دا کال د کوښښونو، د هڅو، د کامیابیو او د بریالیتوبونو کال وګرځوي تر څو زموږ ټول زده کوونکي بریالي شي. بې له شکه چې د اسلام مبارک دین علم لپاره ډیر لوی ځای ورکړی دی او د دې لپاره یې ډیره پاملرنه کړې ده، ځکه چې همدا علم دی چې د زړونو ژوند او د سترګو رڼا رامنځته کوي. د علم خاوند د علم له کبله لوړو درجو ته رسیږي او په دنیا او آخرت کې بریالیتوب ترلاسه کوي. د علم له کبله هغه سره رحمي کوي، حلال او حرام پیژني. الله جل جلاله د علم له کبله انسانان لوړ کړي دي او په هغوی کې مشران امامان رامنځته کړي چې د هغوی د آثارو او د کړنو تابعداري کیږي. الله جل جلاله په دې حق لا فرمای: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. شبالا آیا پوهیدون کی او نه پوهیدون کی یو شانت کیدای شي؟ نصيحت خود پوهی خاوندان مني. پایلم باندې د اسلام د مبارک دین ځانګړي پاملرنه د لومړی څخه چې کله قران کریم را نازل شو دې ته نظر کړو، لکه چې الله جل جلاله فرمای: اقرا باسم ربك الذي خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم، علم الانسان ما لم يعلم. اجبالا اي پیغمبر صلى الله عليه وسلم ولولا د خپل رب نوم چې هغه ټول مخلوقات پیدا کړي، د کله کې شی ویني لې وی ټوټي څخه انسان هستی کړه، ولولا او ستاره رب ډیر مهربانه ده چې هغه د قلم په مرسته انسان ته علم ورخودلې، انسان ته یې هغه علم ورکړ چې هغه پرې نه پوهیده. د وحی له لارې چې لومړنی څه نازل شوي دي هغه په لوسلو باندې امر و چې دا پخپله د علم د دروازو لپاره تر ټولو مهمه دروازه ګڼل کیږي. بیا له هغې وروسته قلم ته اشاره شوې ده چې هغه د لیکلو او همدارنګه د علم یو له مهمو وسایلو د جملې څخه ګڼل کیږي. نو په دې کې خلکو لپاره د دې خبرداري ورکړل شوې ده چې د علم فضیلت لوړ دی، او همدارنګه خلک دې ته هڅولې دي چې د دې غوښتنه وکړي او هڅونه پرې وکړي. د علم یو لوی ځای او د علم خاوندان لپاره لوړې مرتبې دي. که چېرته علم او علما او شتون نه درلود نو خلک به ګمراه شوي وو. علم نور دی چې خاوند د چارو حقیقتونو ته ځان رسولی شي، او د خلکو لپاره علما لکه د سرو په شان، د ستورو په شان دي، لکه چې په اسمان کې هغوی ته لاره ښیي. الله جل جلاله فرمای: افمن يعلم انما انزل اليك من ربك الحق كمن هو اعمى انما يتذكر اولو الالباب. خانو دا څنګه کېدای شي هغه څوک چې ستا د رب دغه کتاب چې پر تا باندې نازل کړی شوی دی حق پیژني، او هغه څوک چې د حقیقت له پلوه ړوند دی دواړه یو شان شي؟ نصیحت خو هوښیاران خلک مني. گویا چې الله جل جلاله په دغه آیات کې خلک دوه ډولو ته ویشلی دي: یو عالم او بل هملون. نو علم یې د ړوندوالي په مقابل کې ذکر کړی دی. د بصیرت څخه دلته مقصد د علم او د پوهې بصیرت دی، د لیدلو بصیرت نه دی، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: فإنها لا تعمل الأبصار ولكن تعمل القلوب التي في الصدور. حقیقت دا دی چې سترګې نه ړندېږي خو هغه زړونه ړندېږي چې په سینو کې دي.
نو د همدې لپاره قرآن کریم د علم شان لوړ کړی دی او د هغه تعبیر یې په دلیل او سلطان باندې کړی دی، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا. اجبالا او دغه خلق د الله په آیاتونو باندې جګړه کوي بل دې چې هغه ته کوم سند یا دلیل راغلی وي. دغه کړنلاره د الله او د مؤمنانو په وړاندې سخت کرک جنه ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم د علم مرتبه او د هغې د غوښتنې او د ترلاسه کولو فضیلت بیان کړی دی، لکه چې فرمایي: څوک چې داسې یوه لاره غوره کړي چې په هغې کې د علم ترلاسه کول وي، الله جل جلاله به هغه ته د جنت لاره اسانه او وروښیي، او یقینا چې ملایکې خپل وزرې د علم د ترلاسه کوونکي او د متعلم لپاره وړوي، او د علم د عالم لپاره په آسمانونو او په ځمکه کې هغه څوک چې ژوند کوي د بخښنې غوښتنه کوي، او همدارنګه د اوبو په منځ کې ماران ورته د بخښنې غوښتنه کوي. او د عالم فضیلت په عابد باندې داسې دی لکه د لیلة القدر د شپې د سپوږمۍ فضیلت په نورو باندې، او علما د انبیا وارثان دي، او انبیا دینار او درهم په میراث کې نه دي پرېښي بلکې علم یې په میراث کې پرېښی دی. نو څوک چې دا علم ترلاسه کړي نو هغه یوه لویه برخه ترلاسه کړې ده. او د ابي ذر رضی الله عنه څخه روایت دی، وایي چې ماته نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې ای ابو ذر، که چیرته ته د الله جل جلاله د کتاب څخه یو آیات زده کړې نو دا تا لپاره د زرو رکاتو لمونځونو څخه غوره ده، او که چیرته ته د علم د یو باب څخه یو باب زده کړې او په هغه باندې عمل وکړې او که ونه کړې دا تا لپاره د زرو رکاتو لمونځونو څخه غوره ده. او امام علي رضی الله عنه فرمایي چې علم د مال څخه غوره دی، ځکه چې علم تا ساتي او مال به ته ساتي. علم حاکم دی او مال محکوم. مال د نفقې له وجې کمیږي او علم د نفقې او د استعمالولو له وجې زیاتیږي. او د علم لپاره لوړ اخلاق موجود دي او داسې آداب موجود دي چې باید طالب علم هغه په خپل ځان کې راولي. تر ټولو مهمې په لاندې ډول دي چې خاص الله جل جلاله لپاره اخلاص ولري. نو په همدې ځای کې په ښوونکي او زده کوونکي دواړو ته لازمه ده چې د علم د ترلاسه کولو پر مهال د الله جل جلاله رضایت ترلاسه کړي، د ریا او همدارنګه د کبر څخه ځان وساتي، ځکه چې علم هم داسې یو پټ شهوت هم لري چې که چیرته د بنده زړه ته هغه ورسیږي نو هغه بیا د ځان ښودنې او د کبر او شهوت مینه ورکې زیاتیږي، چې دا په خپله بیا په سلوکیاتو باندې اغیزه کوي او ځان په خلکو باندې لوړ ګڼي. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم موږ ته د دې څخه خبرداری راکړې او فرمایلی دي: څوک چې علم ترلاسه کوي تر څو ناپوهانو باندې ځان وښيي او همدارنګه علماو باندې کبر وکړي، او یا د دې لپاره ترلاسه کوي تر څو خلک دې ته لوړ وګوري، نو هغه به په اور کې وي. دا د ابو جملې څخه بل هم عاجزي د خلیفہ مالک رشید ته داسې لیکلي: که چیرته کله چې ته علم ترلاسه کړې نو ته د هغه علم اغیزې او سکون باید پتا کې ولیدل شي تر څو پتا کې عزت، نرمښت او اطمینان رامنځته شي. نو د همدې لپاره عمر رضی الله عنه فرمایلی دي: علم ترلاسه کړئ او همدارنګه د علم له لارې اطمینان او عزت ترلاسه کړئ، ځکه چې علم د کبر سره برابر نه دی او همدارنګه علم د ګناهونو سره نه جمع کیږي، بلکې علم د هغه د غوښتنې او د حاصل له کبله انسان ترلاسه کولی شي، او د علم له کبله په انسان کې پرهیزګاري زیاتیږي، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. د الله له قهر وېرېږئ، الله تاسو ته د عمل سمه لاره درښیي او الله په هر څه باندې پوه دی. او په بل ځای کې فرمایي: فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. او هلته هغوی زموږ له بندګانو څخه یو بنده ومونده چې موږ په خپل رحمت سر لوړې کړی وو، او له خپل لورې څخه مو یوه خاصه پوهه ور په برخه کړې وه. او بیا فرمایي: ففهمناها سليمان وكلنا آتينا حكما وعلما. نو په هغه وخت کې موږ د فیصلې صحیح صورت سلیمان علیه السلام ته وښوده په داسې حال کې چې موږ حکم او علم دواړو ته ورکړی وو. او د یحیی علیه السلام په حق کې الله تعالی فرمایي: یا یحیی خذ الکتاب بقوه واتیناه الحکم صبیا. ژباړه: ای یحیی، د خدای کتاب ټینګ ونیسه، موږ هغه ته په ماشومتوب کې حکمت او نبوت ورکړ. او د ملایکو په ژبه فرمایي: سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا. هغوی عرض وکړ: له نیمګړتیاو څخه خو پاک یوازې ستا ذات دی، موږ خو صرف دومره پوهه لرو چې تا موږ ته راکړې ده. د دغه ادابو د جملې څخه بل هم د عزت او وقار باندې ځان سنبالول دي، ځکه چې علم په خپله یو داسې هیبت، لوی والی او رونق لري چې هغه باید په انسان کې رامنځته شي. او د دې جملې څخه یو هم دا دی چې انسان په ښه ډول راښکاره شي او ځان د له لعاب څخه وژغوري. او عالم د سائل لپاره داسې دی لکه ډاکټر چې ناروغ لپاره وي، نو لازمه ده چې په هغه باندې شفقت وکړي او د هغه لاس ونیسي او سمې لارې ته برابر کړي او هغه ته سمه لاره وروښيي.
د ماویہ بن حکم څخه روایت دی وای مونږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره یو ځای لمونځ کولو چې یو کس پرنجي وکړ نو ما ویل چې ارحمک الله نو ټول ما ترا قتل ما ورته ویل چې څه خبره ده چې تاسو ټول ما ترا ګورئ نو ټول خپل لاسونه په ځنګونو ټپول نو کله چې ما غوی ته وکتل نو مې لیدل چې هغوی هڅه کوله چې ما غلې کړي کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم لمونځ وکړ نو زما د پخس الله قسم وي چې ما داسې یو خون کې نو لیدلې د پیغمبر په سیر باندې نه داغه څخه مخکې نه وروسته نه یې ما ته غوسه وکړه نه یې زه ووهلم او نه یې ما ته کوم کنځل وکړه همدارنګه ځینې نور داسې چاره شته چې طالب علم باید هغه په ځان کې راولي له دې جملې څخه د علم په ترلاسه کولو کې حرص درلودل او همیشه والی ورباندې کول او په دې کې باید انسان استرتیا هیڅ نه کړي وخت باید په هغه څه کې ځای نه کړي چې هغه فایده نه رسوي او کله چې امام شافعي رحم الله څخه پوښتنه وکړه شو چې ستا رغبت د علم لپاره څنګه دی هغه وویل چې زه هیڅ کوم چې داسې یو کلمه اورم چې مخکې ما نه ده اورېدلې نو ټول خپل د بدن غړي هماغه لپاره متوجه کوم تر څو په ښه ډول هغه واورم بیا پوښتنه وکړه شو چې ستا حرص په هغه باندې څنګه دی بیا یې وویل چې د هغه چا لپاره چې د ډېر حرص د مال لپاره لري زه همداسې د علم لپاره لرم نو بیا ورنه پوښتنه وکړی شو چې ته څنګه دا غواړې وی ویل داسې غواړم ګویا دا یوه ښځه چې زوی ترې ورک وي او په خپل زوی پسې ګرځي او هغه بل زوی هم ونه لري همداسې زه د علم پس علم هغه پسې غواړم د ښوونکي احترام او عزت کول زده کوونکي باید ښوونکي ته داسې یو خبر ونه کړي چې د هغه احترام ته پرې زیان ورسیږي امام شافعي رحم الله فرمایلی دي ما د امام مالک رحم الله په وړاندې ورقه او پاڼه ډېر په آرام سره اړوله ځکه چې هغه یو ډول هبت درلودو تر څو د هغه غږ وانهوري او دربې رحم الله فرمایي ما به د دې جرات نه درلودو چې په داسې محل اوبه وسکم چې امام شافعي به ماته کتل ځکه هغه یو ډول هیبت درلوده او شاعر شوقی ته دی الله خیر ورکړي چې ویلي دي د خون کې لپاره داسې یو ځای وټاکه چې د ډېر احترام ځای وي وایا چې خون کې یو ډول استازی دی بې له شکه مونږ دې ته اړتیا لرو تر څو ټول علوم ترلاسه کړو چې له کبله یې خپل دنیا هم اباده کړو او د دې لپاره په اندازه باندې چې هغوی مونږ هم عامو ته اړتیا لرو چې خپل دین چارې پر مخ یوسو ځکه چې مونږ ډېر وخت نه لرو او علمي څېړنه او ابداعات او ابتکارات اوس د وخت سره لازمي ګرځېدلی دي نو مونږ هم باید دغه کښتې څخه شاته پاتې نه شو او په دغه لاره کې پرمختګ وکړو نو مونږ ټولو لپاره دا لازمه ده چې ابداعات رامنځته کړو او همدارنګه په علمي ډګر کې پرمختګ وکړو او همدارنګه باید مونږ د دې رغبت ولرو چې خپل ملت لوړو ځایونو ته ورسوو او د خپلو نیکو او پلرونو هغه لاره غوره کړو چې د علم لاره یې غوره کړې وه د علم په ترلاسه کولو کې هڅه وکړو تر څو لوړ ځای ترلاسه کړو او همدارنګه هنرونه علوم ترلاسه کړو په هغه ټولو ته ګټه ورسوي او یو ډول ګټه ملتونو تمدنونو ته ورسوو او زموږ شعار په دې کې باید دا وي چې مونږ هغه څه جوړوو چې پخوانیو به هغه جوړول او هغه څه ترلاسه کوو چې هغوی ترلاسه کول نو عالم او د علم د ترلاسه کوونکي یا د زده کوونکي ټول لپاره دا لازمه ده چې ښه اخلاق په ځان کې راولي او همدارنګه په هغه باندې عمل وکړي تر څو په ټولنه کې اغېزمن اوسي کله چې ملت د علم او د عمل او د اخلاقو ترمنځ یو ځایوالی راولي نو هغه ملت به په عزت او په لوړوالي کې ژوند کوي او هر کله چې اخلاق او علم سره جمع شي نو هلته به ترقي پرمختګ رامنځته کیږي ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې ټولو مخلوقاتو پالونکی دی درود سلام او برکت دی په هغه او دغه په حال او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي ډیرو درنو مسلمانانو ورونو د اسلام مبارک دین د علم او د علماو شان لوړ کړی دی اگر که د هغوی تخصصونه هم توپیر ولري ګټه رسوونکي علم ټولو علومو ته شاملیږي چې خلکو ته پرې ګټه رسیږي برابر خبره ده هغه که په دینی چارو کې وي او که په دنیاوي چارو کې نو الحمدلله د الله جل جلاله دغه وینا ګورو چې فرمایلی دي حقیقت دا دی چې د الله د بندگانو څخه یوازې عالمان د هغه څخه ویریږي چې په دې کې د جهان او د نړۍ علوم هم راځي لکه چې الله جل جلاله په دې حق له فرمایلی دي چې ژباړې په لاندې ډول ده آیا ته نه ویني چې الله له اسمانه اوبه او بیا د هغو په وسیله مونږ راز میوې راباسو چې مختلف رنګونه لري په غرونو کې هم سپینې او تکې تورې لیکې لارې موندل کیږي چې بیلابیل رنګونه یې وي او په همدې ډول د انسانانو ځناورو او د څارویو رنګونه هم مختلف دي حقیقت دا دی چې د الله د بندګانو څخه یوازې عالمان د هغه څخه ویریږي بې شکه الله برلاسی او بخونکی دی او په بل ځای کې فرمایلی دي چې ژباړې په لاندې ډول ده د اسمانونو او ځمکې په پیدایښت او د شپې او ورځې په تګ راتګ کې د هغو پوهانو لپاره ډېرې نښانې دي چې په ولاړې ناستې او ملاستې هر حالت کې خدای یادوي او د اسمانونو او ځمکې په پیدایښت کې غور او فکر کوي
همدارنګه د ګټور علم څخه مقصد هر هغه علم دی چې خلکو ته پرې ګټه رسیږي او داغو په ژوند او داغو په آخرت کې په کار راځي. برابر خبره ده چې دا شریعي علوم وي که د عربي علوم وي که طب وي، فارمسي، فزیک، کیمیا، فلکیات، انجینری، انرژي او داسې نور علوم چې په دې کې راځي او خلکو ته پرې ګټه رسیږي ټول د شاملېږي. نو علم د شخصیت او همدارنګه د ابداعاتو او د ابتکاراتو د رامنځته کولو لپاره یو بنسټ ګڼل کیږي او د دې لپاره د الله جل جلاله دغه وینا ده چې فرمایلی دي: فاسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون. ژباړه: له با خبرو خلکو څخه پوښتنه وکړئ که تاسې په خپله نه پوهیږئ. نو د ذکر د کلمې څخه مقصد په یاد کې عام دی، یوازې یو علم ته نه شاملېږي، دلته ټولو علومو ته شاملېږي. نو بېله شکه موږ دې ته ډېره اړتیا لرو چې په ټولو علومو کې تخصص ترلاسه کړو چې په ترس کې خپله دنیا هم آباده کړو او د دې اړتیا داسې ده لکه دینی علومو ته چې څنګه اړتیا لرو چې خپل آخرت پرې جوړ کړو. په اوسنی زمانه کې د علم او د علماو او د شاګردانو لپاره دا لازمه ده چې غلط مفهومونه سم کړي او همدارنګه هغه غلط ذهنیت چې د اسلام او د مسلمانانو پاک له نورې نړۍ ته ورکړل شوې ده هغه سم کړي او همدارنګه د اسلام د مبارک دین منځلاریتوب فکر خپور کړي. الله جل جلاله څخه موږ سوال کوو چې دغه منځلارو خلکو څخه موږ وګرځوي او موږ ته هغه سره وښیي چې په هغه باندې موږ نه پوهیږو او هغه څه موږ ته را یاد کړي چې موږ نه هېر شوي دي او زموږ ټولې چارې سمې کړي.